بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د مبارک سیرت د بیان د سلسلہ د اللہ رب العزت په توفیق سره روانه وه، او خبره بالکل په اخرنی مرحله کې وه چې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم په دنیا کې آخرنۍ ورځې څنګه تیرې کړې وې، په څه طریقې سره په هغه باندې هغه مرض شروع شو، او هغه بیماری چې په هغې کې هغه د دنیا نه رخصت شو او وفات شو. د بیماری کله زیاته شوې وه د دې خبرې وضاحت هم شو، او بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کمی بی بی په کور کې آخرنۍ ورځې تیرې کړې وې، او دغه شان آخرنۍ خطبه پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړې وه. په هغه خطبه کې څه ویلي وو او څه نصیحتونه یې کړي وو، دا خبره هم په آخرنۍ بیان کې بیان شوې وه. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د منځه دپاره د وتو کوشش کوو او نشوته، نو بیا دا خبره عائشه رضی الله عنها ته وکړه چې ته ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته ووایه چې هغه مونځ وکړي، او دغه شان یو څو ورځې مونځ ابو بکر صدیق رضی الله عنه وکړو، خلکو د هغه په امامتۍ کې یو څو ورځې مونځونه کړي. په دې ځای باندې خبره ختمه شوې وه. خو د دې نه مخکې چې مونږ دا خبره مخکې بوزو، یو دوه درې ورځې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژوند کې پاتې دي، او د هغې باره کې خبره وکړو. دا خبره یاد ساتئ چې په څه باندې ځوان شوې په هغې به بوډا کېږي، او په څه چې بوډا شوې په هغې به مړ کېږي، او په څه چې مړ شوې قیامت په ورځ به په هغې راپاسي. صحیح حدیث کې دا خبره راغلی ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي څوک چې پسه مړ شي په هغې به د قیامت په ورځ راپاسي. هغه سړی، هغه صحابي چې د حجۃ الوداع په موقع باندې وفات شوی و، او مونږ د حجۃ الوداع په واقعه کې هغه تفصیل ذکر کړی و چې څنګه وفات شوی و، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وی دی دغه احرام کې خخ کی، فانه یبعث یوم القیامت ملبیه، دی به د قیامت په ورځ راپاسي او دی به تلبیه وی. د چا چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبت یې، او د هغه په نقش قدم رواني، او د هغه د سیرت د اورېدو کوشش کوي، او بیا په هغې باندې د عمل او خپل صورت د هغه د صورت په شان جوړوي، خپله ناسته پاسته، خپلې خبرې، او د هغه د خبرو د زده کولو دپاره وخت ورکوي، هغه یادوي، خلکو ته یې بیانوي. دا سړی په یو لوی خیر باندې دی، او دا انسان مرګ ولم په دغه وخت کې راځي چې دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدمي، او بیا راپاسیم د قیامت په ورځ به هم په دغه حالاتو کې، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جنډې لاندې به د قیامت په ورځ ولاړي. په دې باندې یو ښکلی دلیل، یو دو ورځې مخکې یا دو شپې مخکې یو سلفي عالم، یو اهل حدیث عالم چې هغه د پنجاب لاهور د علاقې و، الشیخ عبدالمتین اصغر رحمه الله، یو تقوادار، یو پرهیزګار انسان، دا یو ښکلی دلیل دی په دې باندې چې په څه باندې دې ژوند تیر کړو په هغې به مري، او په څه چې مړ شو په هغې به راپاسي. نو هغې یو څو ورځې مخکې بیان کوو د صحابه کرامو شانې بیانو چې صحابه کرام څومره اوچت خلک و، والله
دا غوی د زړونو صفت کړی دی چې د خلکو په زړونو کې تقوا ده، د خلکو په زړونو کې پرهیزګاري ده، دا خلک د الله نه یریږي. وی عرش والا د دې خلکو صفت کړی دی، نو موږ به څنګه صفت نه کوو؟ همدکه آیت په دوران کې د سورة الحجرات، اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم، لك لهم مغفرة واجر عظيم. سراد الشيخ رحمه الله دبدن ساوزي دي خبرت سوچ بكار دي سرب دا ويديو نشر كول ندي چي تاسو دز دز ويديو نشر كا او شيخ مرش او شيخ مرش او گور بياني كو مرش او بياني كو مرش. سوچ دي تا بكار دي چي دي عظيم انسان بم دا الله سر سر زنو، د دبم د الله سره سره بیته وه، د دبم د صحابه کرامو سره سره محبت و. دا محبت د ده صرف په ژبه باندې نه و، په ژبه باندې خو ډېر خلک وایي صحابه کرامو نظار شم او قربان شم، او د صحابه کرامو لار په مشرق او د روان په مغربي، د صحابه کرامو لار په مغربي او د روان په مشرق کې. شکل د هغوی په شان نه دی، ایمان کې کوشش نه کوي چې هغوی ته ورسي یا د هغوی په نقش قدم روان شي. عقیده هغه عقیده نه ده کوم چې د هغوی ده، ناسته پاسته د هغوی په شان نه ده، غم خادي د هغوی په شان نه ده، شکل او صورت د هغوی په شان نه جوړي. دغه خبره فایده نه ورکوي چې صرف په خوله باندې سړی وایي. کم سړی چې عملي کار کوي هغه ښکاري چې دا سړی او د زړه نه په پیغمبر مین دی، دا سړی او بالکل د زړه نه په صحابه کرامو مین دی، او دا سړی بالکل د زړه نه په دیندارو خلکو باندې مین دی. په دې آخري وخت کې چې الله سبحانه وتعالی هغه ته دا ښایسته خاتمه نصیب کوله، او د دې آیت په اختتام سره الله د هغه نه سا اغستو، د دې انسان به هم د صحابه کرامو سره څه محبت و، د ده به هم د پیغمبر سره څه محبت و، د ده به هم د الله سره څه محبت و، د الله سره به سره زونو. دا صرف په دې نه کېږي چې یو سړی دعوه د اسلام کې او خبره ختمه شو. آخري وخت کې کلمه نصیب کېده، آخري وخت کې خیسته خاتمه نصیب کېده، هغه په هرې طریقې سره، او په آخري وخت کې یو سړي ته خیسته مرګ نصیب کېده. دا د وما یلقاها الا ذو حظ عظیم، دا د لوی برخې خاوندانو ته میلاوېږي، هر چا ته دا نه نصیب کېږي. او که تاسو وګورئ د شیخ عبدالمتین رحمه الله د مخ ته سیماهم فی وجوهی من اثر السجود، د هغه هغه مخ پړقېږي، د هغه دا مخ نه یو قسمه نور ځي، رڼا ځي، ښکاري دسي مؤمن انسان ته چې او دې سړي ژوند د الله سبحانه وتعالی دپاره تیر کړی دی، او دې د زړه نه لګیا د صحابه کرامو دفاع کوي او د هغوی شان بیانوي. اوس دې چې د قیامت په ورځ راپاسي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کم سړی چې بس مړ شي په غیر پاسي، زموږ د الله نه دا امید دی انشاءالله چې دا شیخ رحمه الله به هم په دغه آیت باندې راپاسي، لهم مغفرة واجر عظیم. ځکه چې دغه آیت په دې منځ کې د آخري کلمات یې پوره پوره کړي نو چې لږ لږ یې وي او په هغې سره تسا ووت. الله سبحانه وتعالی دې د هغه مغفرت نصیب کړي، او الله دې سره زموږ ملاقات په جنة الفردوس کې وکړي. ګوره ډېر انسانان دي سي چې څوک یې نه پېژني، خو چې الله یې پېژني که نه، نو په یو سیکنډ کې داسې راښکاره کوي داسې چې ته به ورته حیران شي. د سعودي عرب علما، د مصر علما، د کویت علما، د انډیا علما، د انګریزانو چې کوم علما دي، په هغو کې چې کوم مسلمانان، دا ټول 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 دا دوه درې ورځې دقه یو تذکیره روانه. دا شیخ عبدالمتین څوک و، دی څنګه وفات شو، وګوره څومره ښه سړی، وګوره څومره تقوا دار و، الله دې وبخي، الله دې وبخي. دا هغه سړی دی چې په اسمانونو کې مشهور و، او چې کوم سړی په اسمانونو کې مشهور وي که نه، که دی په ځمکه کې مشهور هم نه وي، څه پروا نه کوي، الله یې مشهور کړي. غواړي نه چې زه مشهور شم، خو الله یې داسې مشهور کړو سبحان الله، چې د هر انسان مسلمان په ژبه په خوله هغه دپاره دعا دې انسان به هم څه محبت و د صحابه کرامو سره. ده به هم د ابوبکر صدیق او د عمر او د علي او د عثمان رضی الله عنهم او د نورو صحابه کرامو سره به ده محبت و. هغه دلیل په هغه محبت چې دی د کور نه راوتی په دې نیت ته چې زه به د صحابه کرامو دفاع کوم، او د هغې دپاره ځان تیار کړی او راغلی، او د هغې په منځ کې دې سه ووتو. د دې پیغمبر سره دا محبت او د ده د سیرت بیانول اورېده، دا یو سرسری هدف پورې مه ساتئ، بلکې دې ته دننه کوزېده غواړي. او دننه کوزېده داسې چې ته د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دپاره خپل هر څه قربان کړي،
وخ مال بچی خواہشات مزی خوب ہر سچ سم کی رضی دی پیغمبر نہ قربان تتم اللہ سبحانہ وتعالی خیست خاتمہ نصیب کی او دی پیغمبر پر تابیداری کی بوفات شی خیست خاتمہ یوازی دانی دی چی سب خلوب کلمہ رضی آیت برزی دیر نیکان دیسی مڑا شیوی دی جلگوی پا آخری وقت کی نی کلمہ ویلی دو نی آیت ویلی دیسیم دیر نیکان خلق مڑا شیوی خلویل علماء امامان دی دین مڑا شیوی دی آخری وقت کی کلمہ ندی ویلی ونو تا قرآن آیت ویل نصیب شیوی خدا آقا حالات تو گر آخری وقت پوری دی سنگو وی آخری وقت پور خدای دی پیغمبر پر لار مضبوط روانو با دیتا خیست خاتمہ وی چی تا دا آخری وقت پوری دی پیغمبر پر لار روانو تا دا آخری وقت پوری پر توحیدی تا دا آخری وقت پوری دی اللہ سر محبت کے تا دا آخری وقت پوری دی اللہ منی تا دا آخری وقت پوری دی پیغمبر منی دیتا خیست خاتمہ وی لازم ندا پا دی خبر ازان پوکی لازم ندا چی او سڑے با دزن کدن پا وقت کلمہ وی یا آیت وی یا حدیث وی بس دیکھ خیست خاتمہ والے نا خیست خاتمہ والے آگا سوک دے چی دے دا مرگ پوری پا دین بانی مضبوط والا آری دل مرگ رایشی او پا دے کی تبدیلی نہیں را گلی اللہ دا صحابہ کرام و بارکی سوی وما بدلو تبدیلا اگوی کس دا دین پا باب کی باو کی تبدیلی نہیں را گلی بلکہ اگوی ترقی کردی دا پا دین کی دا نن سبا غوردی دا سبا نبل سبا غوردی دا اگوی دین داری وا او دیسی برا تا دیر ملوشی چی نن گزارک کئی سبا لئیس ندی بل سبا لئیس ندی دین داری ختم شروع دم یو تنبیه در کرد درس پا ولکی چی کسوک داوی چی ما تا خیست خاتمه ملوشی او پا دیسی حال مرشم چی اللہ را نرازی نو دا دی پیغمبر لار مضبوط رانی و پا کار چی او دا دی پیغمبر لار چی مضبوط رانی و کار نو دی که قرآن مراگه حدیث بکی مراگه صحابه کرام سر محبت دا طولی خبری پا دی که دن نرازی من دا خبر آخرانی ذکر کرده و چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امرو کو مرو ابا بکر فلیصلی بالناس ابو بکر توی چی منزو کی رضی اللہ عنہ نو سور زی امامتی آگه کرده دا مرگ نا دری ورزی محکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وسیعتو کو صحابہ کرامو تھا پس ہی مسلم کی دا حدیث دے دا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما ویجی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبل وفاته بثلاثت ایام ماوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا دا خبر وردلی دا دا غد مرگ نا دری ورزی محکی ویدائیوی لا يموتن احدكم الا وهو يحسن الظن بالله عز وجل پتاسو کی دیو سڑے مل نش مگر پدیس حال کی چاگا پا اللہ بانی خیست گوان ساتی دیز کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو خبرو تا اشارہ اکڑا یوا دا اللہ در رحمت نبنا امید کی گینا دوی ما امید بساتی دا خیست خاتمی خصوصا دا مرک پا وقت کی چی کل پچا بانی زن کدن رایشی دا پتو لگی یا پزان پوچی چی مانا سوزی پا دیتیم که پا اللہ بانی خیست گومان کول او خیست گومان سدی چا اللہ با ما او بخ اللہ با ما رحمو کی نو اگا حدیث منگ بین کردو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیو الک خوال ورگا واقع پا زن کدن کیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی سنگے حالات تی سنگے ویا رسول اللہ دا اللہ دا عذاب نیریگم و دا قدر احمد امید ساتم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی چی دی مقام کی مطلب دی زن کدن کی چی دا چاہ پا سینے کی دا دو خبری را جمع شوی و دا چاہ پا زرے کی دا دو خبری را لی نو اللہ بے بچ کی دا غسن دا سن چی دی یریگی او ورب کی والا غسن چی رس دی امید ساتی دا نصیت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مرگ نا دری ورزی مخی کرده ده چی مردی نشی و مسلمان مگر پا دیس حال که چی دا اللہ نبا خ امیدو نساتی او دا اللہ نا خ امید که پا دی باب که حدیثو نا شروعشی او یاد آگه نا مخی آیتو نا نختمی دون که اگدا موضوع ده دا اللہ سبحانه وتعالی رحمت سمر پراخ ده او یو حدیث کی دی خبری تا اشارم شویده
چې د الله سبحانه و تعالی رحم او شفقت او مهربانی په دې بنده باندې په دنیا کې چې دی د دې نه زیاته مهرباني او شفقت د الله سبحانه وتعالی په بنده باندې لري چې کله د هغه ته مړ کېښودی شي. یو انسان یو مسلمان چې په دنیا کې ګرځي او د ده بدن کار کوي او بچی دی ورسره او ښځه ده او مال دی او ناسته پاسته ده او په ده باندې الله څومره مهربانه ده، وکان بالمؤمنین رحیمه، چې کله دا انسان لاسونه یې کار پرېږدي، خپې یې کار پرېږدي، بدن یې کار پرېږدي، سترګې یې کار پرېږدي، هر څه ته لاړ شي ختم شي، بچی یې پرېږدي په قبر کې، ښځه یې پرېږدي، مور پلار یې پرېږدي، نو بیا ستاسو څه ګومان دی چې هغه رب چې په ژوند کې په ده باندې مهربان و نو د مرګ نه بعد په ځنې مهربان د الله نه ښایسته امیدونه او په الله باندې ښایسته ګومان. ما یو ملګري ته دا خبره کوله، د هغه والد صاحب وفات شوی و، نو ډېر زیات خفه و. ما ورته وویل ګوره، حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې یو سپین ږیری الله تعالی سوچت کې الله لته حیا ورځي، یو سپین ږیری چې الله تعالی سوچت کې الله لته حیا ورځي، او دا سپین ږیری ژوندی دی ګوره، او بچی ورسره هم دي او هر څه دي. نو ما ستاسې خیال دی چې دا سپین ږیری دغه الله ته په دې قبر کې یوازې پرېږدو، نو بیا به ورسره هغه څه معامله کوي چې کله دا سپین ږیری ژوندی و هغه ته لاس اوچت کړي هغه الله لته حیا ورځي. نو چې دا سپین ږیری روانو دغه الله ته په قبر کې کېږدو یوازې، او موږ ټول ته واپس راشو او د ده نه هر څه ختم شي، صرف اعمال د ده سره پاتې شي، نو هغه الله به ورسره بیا څه معامله کوي. په دې خبره انتهایي خوشحاله شو چې دا خبره او د سوچ خبره چې یو ژوندی سپین ږیری الله لته حیا ورځي، نو چې مړ سپین ږیری هغه ته قبر کې پروت وي او هېڅ په کې هم نه وي، دغه شان پروت وي بدن، نو الله به ورسره بیا څنګه معامله کوي. نو د الله نه ښایسته امیدونه. زمونږ رب ډېر رحیم او کریم رب دی، ډېر کریم او رحیم رب دی، پراخه رحمتونه دي. او دا یو حدیث صرف یاد ساتئ ځان سره، زه خو په مخه ذهن کې راولم او ډېر ورته خوشحالېږم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووی د ځمکې او د اسمان د پیدایش نه مخکې الله یو کتاب ولیکو، او په هغه کتاب کې هر څه ولیکل چې څه د قیامت پورې به کېږي. په هغه کتاب کې یو خبره، هغه کتاب کوم ځای کې دی؟ وی د الله سره د عرش په خوا کې. هغه کتاب کې وی الله یو دا خبره لیکلی ده چې زما رحمت زورور دی زما په غضب باندې. باقی کتاب کې یو دا خبر مې الله لیکلی چې زما ان رحمتي سبقت غضبي، زما رحمت زورور شوی دی الله وي زما په غضب باندې. دا خبر الله باقی کتاب کې لیکلی چې هغه کتاب د الله سره دی. دا حدیث زه خو خپل ځاني کله داسې سړی او مؤمن په ځان بدګمانه کېږي، ګوره دا زمانه د نصیحت والی زړه ته کوز کوي، په ځان باندې بدګماني کول. څنګه بدګماني؟ یعنی چې زه ایمان مې داسې زورور نه دی، ګناهګار یم، کمزوری یم، او الله به رانه راضي که نه، همیشه دا قسمه خبرې ځان ته مخې ته راوستو. او په بل باندې ښه ګمان کول، که دا دوه خبرې په تا کې وي که نه، نو ډېر غټ سړی به درنه الله جوړ کړي. څه مطلب دی په بل باندې ښه ګمان کول؟ چې دا بل دیندار زما نه غوره دی. ځکه د سلفو دا طریقه وه چې ماشوم به ولید وي دی زموږ نه غوره دی، ګناهونه یې کم دي، او چې د ځان نه به مشر ولید وي دی زموږ نه غوره دی، نیکیانې ډېرې دي. په هر حال کې ځان د ده نه کمزوری حسابوي، چې عمر یې د ده نه کم دی، یعنی کشر دی، وي مړه خوشقسمته دی ګناهونه یې لږ کړي دي، که عمر یې ته زیات دی خوش قسمت دی ویده به نیکیانې ډېرې کړي. نو کله چې هم داسې حالات او دا خبرې زما مخې ته راشي، دا حدیث مې مخې ته راشي چې الله سره په کتاب کې دا خبره لیکلی شوې ده چې زما رحمت زورور دی په غضب باندې، سره د محنت او کوششه صرف په دې ته ډډم نه لګې، ځکه چې ما لږ ست مخکې وي د الله نه به یریږم او د الله نه به امید هم ساتي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مرګ نه دوه ورځې مخکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې بدن کې داسې محسوسه کړه چې دا بدن یې سپک شو،
او بیماری لگا کم شو بیماری خو په یو حال باندې نه کړه ډیری کله کمی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا محسوس کړی چې دا بدن سپک شو نو بهر ته ووت جومات ته او دا شان د هر مؤمنی او چې څوک په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې مئینی د دې اولنی او اخرنی څوک د څه سره جومات سره چې زه ووته جومات ته لاړ زکریا علیه السلام قصه الله قرآن کې یو څو ځایونو کې ذکر کړی الله وی روتو په خپل قوم پسې من المحراب د منځه د زینه کوم ځای کې چې عبادت کی ملائک په هغه پسې رالو وهو قائم يصلي في المحراب هغه ولاړو په عبادت خانه کې لمونځ کوي مؤمن چې دنه ورک شو کنه دی په جومات کې لټوه زه که مؤمنان چې ویم ګوره د هغوی مې اوچت لیول دی چې دنه ورک شي او په جومات کې لټوه دا هم څوک مؤمنان دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څنګه دا محسوسه کړه چې بدن مې سپک شو اوس بهر ته وځم جومات نو عباس رضی الله عنه راغی دا تره او علی بن ابي طالب رضی الله عنه د تره زوی نو په دې دواړو باندې لاسونه واچول د دوی په دې اوږو لاسونه واچول و رجلاه تخطاني في الارض من الوجع او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ځان پسې را خپې راښکودي په ځمکې لګولی نه شو په یو روایت کې داسې راځي امام ابن ماجه راوړی او بیا درته وایم چې علیم سره نه یې ناست کنه نو په دین نشي پوهېدی په هغې کې داسې دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کور نه ووتو دغې ټیم کې او یو طرف ته بریره وه او بل طرف ته نوبه دا بریره هغه زنانه ده چې عائشه رضی الله عنها زاده کړې وه او بیا به د هغې خدمت کوو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدمت او د هغې به یې کوو ازاده وه خو د دوی خدمت کوو په مخه راتله او دا نوبه دا یو کسو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خادم او هغه آزاد کړی و نو دغه ټیم کې دې دواړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راوویستو بهر ته نو اوس څنګه به دا دوه حدیثونه جمع کوو یو کې داري چې عباس او علي و بلکې داري چې نوبه او بریره نو دا دواړه حدیثونه داسې جمع کیږي چې د کور نه د دروازې پورې د کور د دروازې پورې د کوټې د دروازې پورې د بریره او نوبه هغوی راویستې دي بیا د دې کوټې د دروازې نه د محراب پورې هغه بیا علي بن ابي طالب او عباس رضی الله عنهما بولی دي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله وروتو دا د منځه ټیم د ماسپخین د منځه ټیم دا خیرنی موز دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیره پر راوته دینه مت بیا نه راوته دا د ماسپخین د منځه ټیم اگر کدی کې لږ اختلاف شتي خو تحقیقی قولم دا دی راجح چې دا د ماسپخین د منځه ټیم ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې کله پوه شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم را نږدې شو دا څوک دی ابو بکر صدیق رضی الله عنه دا ادب نه ډک انسان وی څنګه چې کله ابو بکر صدیق په دې خبره پوه شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی یا محسوس یې کړه دا خبر اراد ان ینکس نو اراده وکړه چې په شا داسې روان شي او دې صف کې به ودرېږي فاومع الیه النبی صلی الله علیه وسلم ان مکانک پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته اشاره وکړه وینه نه په دې خپل ځای ودرېږي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم عباس او علی ته رضی الله عنهما وی ما د ابو بکر صدیق رضی الله عنه قص لاسته کینوی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ناسته باندې مونځ وکړو او امام ابو بکر صدیق رضی الله عنه ولاړو ابو بکر صدیق رضی الله عنه به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د منځه تابعداري کوله او خلکو به د ابو بکر صدیق رضی الله عنه د منځه تابعداري کوله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اواز کمزور و او دا هغه اواز شاته نه رسېدو ناسو شاته صحابه کرامو ته نه ښکارېدو خو هغه چې به کله تکبیر وي ابو بکر صدیق رضی الله عنه به په زوره تکبیر وي شاته صحابه کرامو به واورېدوم او ابو بکر صدیق به لیدوم نو ابو بکر صدیق د پیغمبر د منځې تابعداري کوله او خلکو د ابو بکر صدیق رضی الله عنه د منځه تابعداري کوله
داخلنی منز دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کڑ دی جماعت کی باہر او امامو اور آگے دا ابو بکر صدیق گست رب تکینس اولی گست تکینس زکر جی مقتدی خی طرف تو دری ابو بکر صدیق شا تکیدو آگو تا اشارو کرنا یہ روایت کی رازی امام ابن ماجر آورے وی فلما رآہو الناس وی چکر خل کوری نو نطول سبحان اللہ ویل شروع کرو لی ابو بکر صدیق تیوی چلکا راشاتش اپا خفلم راشات تکیدو و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی نو دری دی گرلو فائدہ دادا دا بازوی چی دا منزل پا منز کی دا نیت بدلی دا چی مقتدی دی امام شی یا امام مقتدی شی دا نیشی که دی دلتا دا دلیل لچی دا که دیش دکی چا ابو بکر صدیق مخی سو امام او بیس شو بی مقتدی شو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نصابیت تی بس تاکی بانی زمان جرم مطمئن دی و دا دلیل زمان دا پارا کافی دی بیا دا اتوار ورزوا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بکم ورز وفات شئے بے پیر پا ورز دا دا اتوار ورزوا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات نا یو رز مخ کے پاگبانی تکلیف بیا خدیر شو او دیر زیاد شو پی نا دا خبر ورز سے دو آغا لخ کرتا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ منصر لے گلا مالتا تاستویلو مازبا روانو درسونو کی ابینونو کی تفصیل کو اسامہ بن زید جرف علاقے کی مدینی تنیج دے وقت آگا زین خوزیدہ لینو وجداوی چی اگوی تا دا خبر رسیدو را رسیدو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیمار دے نو دا اگوی مجردہ سی مطمئن نو چی ممدی زین روان شو چی سو پوری خبر یقینی نی راگلے چی خشوے دے او یا که حالات سختی ای چی منگو اپشو نو اسامہ رضی اللہ عنہ جرف علاقے کی دا خبر ورسیدو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انتہائی بیمار دے او دا بیہوشی چپی پی زیر ازی نو اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ دا فیصلہ اکڑا چی زو اپس مدینی چی وی کل چی اسامہ رضی اللہ عنہ راگے وی زی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی زم اجازت وقتو چی کل اجازتو تمیلاو شوی دخل ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغمور کل چی دیر آننوتن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیہوش پروتو اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ ما چی کل دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کورتر آننوتو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیہوش نو وقد اسمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلا يتکلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل ہوش کراگے نوی چی اسمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ادران شیواو عربی کی دا دی معنی دیسی چی لکا جب ترلی شیوا خبری نیشوی کولی نو اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ تیوکتو فجعل یرفع یدیه الى السما لسونا بے اسمان تا اوچتاول یا گوتا بے اوچتاول ثم یصبوها على اسامہ لسونا بے دیسی اوچت کرو او بے دیسی اسامہ تا اشارو کرو دیسی بے اوچت کرو او بے دیسی اسامہ طرف تا دیسی کاغ کرو اسے بے لنشو اسامہ ابن زید رضی اللہ عنہ ماوی وی ما تا پتاولا گیدے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمان پر دعاگانی واری ہو جب باندے نیشو ایرے زکر چی جب داگا درنشیو و خبری نیشوی کولے دکا ٹیم کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عائشی رضی اللہ عنہ توی وی عائشی اکور کی لکس رزر پراتو چی آگا شتی که ختم شیوی وی نشتی وی راورا وی چی کل علماء راورا عائشی رضی اللہ عنہ وی فجعل یقلبها بیده دا دیسی وی لاس کی دا سیارا ودرارا لکن تا کس رو دا سیارا ودرارا ولی وی ما ظن محمد باللہ عز و جل لو لقیه و هذه عنده نو دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سگو مان دے چلا اللہ سلام علیہ وشو داو سر کور کے پراتے سبوی دے اللہ تا انفقیها ورکا خلق اللہ ورکا غریبان اللہ ورکا اگر زرزر آگا تقسیم کر او زکا عیش رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نلار ما ترک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دینارا ولا درہما ولا شاتا ولا بعیرا ولا اوصا بشی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نلار او کور کی نا دینار پر خودے
نه درهم او نه ګډه او نه بیزه او نه داسې شي وصیت کړی دی چې دا مال داسې داسې کوي، ځکه چې نور شاته څه مال نه و د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کور کې، بلکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دنیا نه لاړ او د هغې یو زغره و هغه د یهودي سره ګاڼه پرته وه، خوراک کې ورسره ګاڼه کړې وه، نو زغره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه د یهودي سره پرته وه. اخیرنی نظر چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټولو صحابه کرامو ته کړی دی او ټولو لیدلي، او د دې نه بعد بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرام نه دي لیدلي، هغه د پیر شپه وه، د ګل د ورځې شپه وه، یعنی اتوار ورځ دی چې کله ورځ تېره شوه شپه، دا شپه چې تېره شوه د سهار د مانځه ټیم، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو پروت و، په چا چې تکلیف وي هغه له خوب نه ورځي، او په هغه انسان باندې ناشنا تکلیف او سخته تېره شوې ده. په دغه وخت کې مرګ ته بالکل نږدې و، نو څومره چې مرګ ته نږدې کېدو تکلیف او سخت یې ښه ډېرې ده. سهر منځه ته نږدې او دا سهر د دغه د ورځې دی، د پیر د ورځې، یعنی په کومه ورځ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی، دغه شپې له په ډېر تکلیف تېر شو، روایت کې راځي ډېر انتهایي تکلیف پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې تېر شوی د پیر په شپه باندې. سهر د مانځه ټیم چې شو او د ارمانونو ډک زړه دي، چې ارمانونو ډک دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم زړه کې داري چې زه وتی وی او ښه وی او د ملګرو دپاره مې امامتي کړې وی او د دوی سره ناست وی، دوی سره مې خبرې کړې وی، وكان امر الله قدرا مقدورا، الله چې څه په تقدیر کې لیکلي هغه کې. انس بن مالک رضی الله عنه وی موږ د سهر په منځه ولاړو او د پیر ورځ وه، فکشف النبی صلی الله علیه وسلم ستر حجرة عائشه رضی الله عنها، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د عائشه رضی الله عنها د کوټې چې کومه لار وه جومات ته، په هغې باندې یو پرده را ځوړنده وه، هغه پرده یې اوچته کړه، ینظرو الینا، موږ ته یې کتلو. او دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخرنی نظر و ملګرو ته، له دې نه بعد بیا ملګري نه دي لیدلي، او ملګرو هم د دې نه بعد بیا ژوندی نه دی لیدلی. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم آخرنی نظر د صحابه کرامو ته، او خوشحاله شو ډیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم. او دا کتوی دی دپاره چې که سبا له زه نه یم، نو چې دوی سهار مانځه کیږي که نه، که سبا له زه نه یم د دوی دا ایمان به دغه شانی و که نه به، که سبا له زه نه یم نو د دوی دا جهادونه محنتونه به یي و که نه به. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله دا پرده اوچته کړه او صحابه کرام یې ولیدو، دا هغه صحابه کرام دي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد د ټولې دنیا ته د دین د دوی خور کړی دی او دوی رسولی، او چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مدرسې نه فارغه شي او د هغه د تربیت نه فارغه شي، هغه به مسوکي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم کوټه کې د منزل نه شي راوتی، خو صحابه کرام منزل راځي او د جمعه ډک، او بل صحابه کرام به اکثر د جمعه خوشا کې دغه ورځې تېرولې، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حال احوال به معلومول، او هغه وخت انتظار به کوو چې کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم راوځي او موږ سره به خبرې کوي، ځکه چې عادت و سره، او د هغوی سره ناسته پاسته، د هغوی سره خبرې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو رحیم انسان و، یو کریم انسان و، ملګرو له وخت ورکول، امت له وخت ورکول، دا د هغه عادت و. کور کې به څه و، چا به له سره وړو، د اصحاب صفه دا به ټول راوغوښتو. یو روایت کې داسې راځي چې دوحا په دې ټیم کې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کور نه یو خانک راوویستی شو، غټ خانک چې هغه به یو څو کسان اوچت کړی و، او په هغې کې به په شوروا کې به ډوډۍ ماته شوې وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د ټول صحابه کرام راوغوښتو، څوک چې به هلته و، او په خپله به ورسره هم ناست و، او دا په شریکه به یې خوراک وکړو. دې قسمه مجالسو سره صحابه کرام عادت شوي وو، نو هغوی دا ورځې شپې ټولې د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کوټې خوشا کې تیرې کړي، او د هغه د جومات په خوشا کې تیرې کړي. د هغوی ته سکون نه و، هغوی ته آرام نه و، او څنګه به
زرت سكون ملوشيو امام ددي امت او امام د پیغمبران هغه کور کی بیمار دی او پاګه باندې سخت دی او پاګه باندې تکلیف دی زمنګ بچی چی بیمار شي یا مور پلارم بیمار شي موږ له خوب نه راځي او جون کی سکون ختم شي چې صحابه کرام او پاګه ټیم کی سحالو د دې سره وصف نشي بیانولی چې د هغوی په منځ کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاتې شوی دی او دا ټول وخت یې د هغوی سره تیر کړی او هغه بیمار دی او سخت بیمار دی او په مخه بیهوشه کی نو هغوی دا وخت هم د قضې کې تیر کړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا پرده اوچته کړه نو صحابه کرام ټول جومات کې وو. انس بن مالک رضی الله عنه وی کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا پرده اوچته کړه تبسم یضحک مسکی شو خاندی خوشحاله شو چې دا کوم تخم چې کرلی شوی و هغه رارسېدلی دی خوشحاله شو په دې باندې که زه نیم یم نو دا هغه مؤمنان دي چې د دوی لمونځ نه پاتې کیږي بیا هم او که زه نیم یم دا هغه مؤمنان دي چې دوی د دین خدمت کوي دا دین به رسی دوی د دنیا ګوډ ګوډ ته او انس بن مالک وی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به یې وخندل نو دا مخ به سم پړقېدو او سم ښایسته به ښکارېدو په دغه ټیم کې ابوبکر انس بن مالک رضی الله عنه وایي چې ابوبکر صدیق امام دی او صحابه کرام پسې ولاړ وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم موسکی شو فهممنا ان نفتتن من الفرح برؤیه النبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو پام دغه طرف ته لاړ چې کړکۍ ده پرده اوچته شوه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکت وی نږدې وه چې د خوشحالۍ د لاسه په موږ باندې مونځونه ګډوډ شوی یعنې نږدې وو چې زموږ د مونځونه ګډوډ شوی وو ځکه چې ټول خوشحاله شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښه شوی دی او چې پرده په خپله اوچته کړه نو معنی ده چې د پرون نښه دی نو ټول خوشحاله شو وی نږدې وو چې زموږ مونځونه ګډوډ شوی وی فنکس ابوبکر علی عقبیه لیصل الصف ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیا پشار روان شو او صف تیزان را رسو فأشار الینا النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان اتمو صلاتکم وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اشارو کرے ابو بکر تم طولتا وی اتمو صلاتکم منس پورکے زند روزم و ارخ ستر او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اگا پردر روا چوالا او داگا ورزی نباید بیادا گا پردر ندو چتے شیوی او د دې وخت نه بعد بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرام نه دي لیدلي او نه صحابه کرامو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوندی لیدلی دی سوای د یسونه په دغه ټیم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره م وکړه چې انه لم یبقا من مبشرات النبوت الا الرؤیا الصالحه د نبوت چې کوم زیری دی هغه ختم شو سوای خیسته خوب چې دغه پاتې شو نو خیسته خوب د مؤمن دپاره د زیری دی چې په خوب کې څه ویني او خیسته خوب وي نو دا زیری دی نور د نبوت چې کوم زیری دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ختم شو کله چې خلکو او صحابه کرام ولیدو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرده اوچته کړه او موږ ته وکتو د ټولو دا ګمان شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښه شوی دی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ورغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله او خو به کوټی ته تو راتو به ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ترزوی دی او زومی هم دی نو چې کله دغه راووتو د علی بن ابی طالب رضی الله عنہ ورغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدو به راووتو نو خلکو ته ټول انتظار کو ویا ابا الحسن کیف اصبح رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو الحسن وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنگ سحر کو سنگ و سہیت سنگ دے اگو تی اصبح بحمد اللہ بارئا نو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نن دیر خدے او دیر خشے دے او ما پا خفل ولید نو طول کورونو تلارو او خفل کارونو للارو او یو بل زیری ورکول او طول خوشالو طول مسکیو لدکا وقت پوری اگوی کارونا مارونا دے بن کڑیو کورونو ته به خاص نتلو ټول دکه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې جومات کې د هغه دې کوټو په خوا کې هغه ته ناست وو که څه خدمت
یا سزورتی یا سخبری چی دوی تاول را رسی چی کل علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ دوی تاوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خده ما ولیدو گزارک کئی نو دو طول کورونو تروان شو هرچی عباس رضی اللہ عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تر اغا راگ دا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ دلاس نونیو اول ورقة البيغمبر صلى الله عليه وسلم خاله بيروة علي بن أبي طالب رضي الله عنه سيونه وتيبيبي أنت والله بعد ثلاث عبد العصا وما تريس الكاري سوخ بعد بطابا دي ببلكس مشيري وإني والله لأرى رسول الله صلى الله عليه وسلم سوف يتوفى من وجعه هذا ما تحكاري جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي بمريك بمري إني لأعرف وجوه بني عبد المطلب عند الموت زاد عبد المطلب دبا چو مخونة پیجنم کل جي باوي باني مرگ رايشي أو پا دي زبو ايگم زما پا دي كي تجربة ده نو ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده مخ مبارك نم دي سحكاري جي دي بمريك بوفات كي بیو تیزی چیزو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نتا پوسو کو چی یا رسول اللہ کتا سری دنیا نلال شی نتا سنو بعد با مشر سو کی نو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ وطوی ویزمادی پا اللہ قسمی لا اسألوها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نتا پوسنکو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راگئی پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی سہر منزن بعد ویلی دو خبری و سلوکڑی خوشحالشو چنن خده و تیوی یا نبی اللہ اید اللہ پیغمبر انی اراک قد اصبحت بنعمت من اللہ سہر دی با دیس حال کی کچھ اللہ دبانی نعمت راو رولے دی اور راکوز کڑے دی خکڑے دی دا اللہ فضل دی دبانی کما نحبو لگا سنگ چی منگوارو والیوم یوم بنت خارجہ او نن دا خارجہ دلور خارجه ده بلا خزر خارجه لور ده بلا خزر چه اغا پا سنح علاقه کیو سیده او ده سنح مدینه تا نجده زیده خلق لک فاصله کی نو یا رسول الله نن ده خارجه ده لور ورز ده افا آتیها کستاسو اجازتی نزبا علت داغی خواله ورشم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوی نعم تلار شالت فخرج ابو بکر رضی اللہ عنه الى اهله بسنح ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سن حلاقی تلا دمر اللہ علیہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا اگا خوگ ملگرے و خبر ندے دینا چی دا زمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر آخرنی خبری دی او دا آخرنی ملاقات تی سمر بیماری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی رکڑ دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خواکی ورطا اگر تلیری نرائی تلی خو بدگا ورش طولو محسوس اکڑا جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خشوئے دی او دا اللہ سبحانہ وتعالی چی سیرا دی او سکول غاڑی مقا کی صحابہ کرام طول خوارا وارشو کورونو تلالو کارونو للالو مزدوریانو للالو ووت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا دا دوحا دا ٹیم دوحا چی کلا گرمشی او دا تقریباً دا علماء دے کی اختلاف تے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوخ کی ساوتے دے خو دا طول اقوال چرا جمع کی نو نجدی دا دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا زوال نمخ کی یعنی مسبقین دا منزد ٹیم چی داخلی گی دا دین سوخ مخ کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شئے نو سمر چی دا وخ نجدی کی دو دا ساوتو دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف دیرے دو او اگر دا عائشہ رضی اللہ عنہ پکوٹے کیو او خدمت تے اغنا استو نوری بی بیانی او فاطمہ رضی اللہ عنہ چی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لروا اغا و سرم ناستو او دا دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا بچو کی دقی و لور دا اغا جوندی پاتی شوی و دا اغا پا جون کی نور دا اغا لونہ او دا اغا زامن زامن خو پورو کالی کی وفات شوی دی او لونہ چی دی اغم دا اغا پا جون کی وفات شوی سوائی دا فاطمہ رضی اللہ عنہ نا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دے بندی انتہائی مہینو او دمر پی مہینو یو حدیث کی رازی چی کلا با فاطمہ رضی اللہ عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کور ترالا او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پتولائی بندی ناسو ناغب پاسی دو دا دی تندے بے خکل کو او پا خپل زی بندی بے کینو والا او دا بے وی
ویدا زمان دا جسم ٹکڑا دا سوک چی دا تنگی اگا ما تنگی او سوک چی دا خوشحالی اگا ما خوشحالی نو دا سخ وقت کی فاطمه رضی اللہ عنہ دا گیا اخوا کی ناس تو او انسان اسی کا تصورو کی چی دوم رعظیم انسان دا دنیا نزی او کملور چی پاگر دیر مہین دا واقع پر دیر مہین دا گا سر اخوا کی ناس تو س احساسات باو دا گی او سخت پر دیر دا نو چی کلی اوری دو چی زما دا پلار وقت پا وقت بیوچکی او سخت پر دیری گی او نور برداش و نشو نو دکا تینکی داوی واکر بابتا علی وی زما پلار باری سخت دا فقالت واکر بابتا علی وی زما پلار باری سخت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتوی لا کرب علی ابی کی بعد اليوم لور جانم خب کیگم دنن بعد بستا پلار بانی سخت نی مانا داری چی دین بعد بزد دمش او دا آخرت نعمتون او خوشحالیانی اغبا اللہ راکی او دا دنیا چی کم سختی دی کم مصیبتون دی کم امتحانون دی دا بختم شی بیوتوی انہو قد حضر من ابیک ما لیس بتارک منه احد لور وستا پلار بسی آگا میل مر آگا لے دے چی سوک امنا دے پر خو دے مطلب مرگ راگا لے دے او دے مرگ نا ہی سوک نشی تختے دے او نتی سوک پاتی شوے دے الموافات یوم القیام دا قیامت پورز بیا ملاقاتو نا کی او التا و بیا دے یو بلدی دے نکو او التا و بیا ملاوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ رضی اللہ عنہ پا غوکی او پیر خبر اوکڑا ناغا پا جڑا شو بیاوتا پا غوکی خبر اوکڑا ناغا خوشحال شو ورستتی بیا بی بیانو تا پوسو که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تا تے سوی وی دا یو راز دے ما چاہتا نرخ کارکو خطاسو تے بیانو ما پا یو غوکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما تا دا ہوئی چلور ان پا دی بیماری که بزردی دنیا نزم نزم پا جڑا شو پا دویم غوکی ما تا دا ہوئی چی پا جنت کی زما پا پلوانو کی چی سوک ما سر با ملاقات کی آغا طولو کی اولنے کس اولنے انسان آغا بتائی چی زما سر با ملاقات کی نو پا دی سر فاطمہ رضی اللہ عنہ خوشحال شو دا گھٹیم کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی تکلیف دوم رضیات شو او دا آغا زہر و اثر او دا آغا زہر و تکلیف راہ کار شو کمی چی خوڑلیو پا خیبر کی او منگا دا دی تفصیل ذکر کردو چی دا خیبر پا غزا کی یو زنان را گلیو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے غوخ ور کردو پا غوخ کی پا غوخ کی زہرو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و دا گھٹیم کی عائشہ تویوی یا عائشہ ما ازالو اجدو علم الطعام اللذی اکلتو بخیبر عائشہ خیبر کی چی ما کم غوخ خوڑلیو وسو ماغا تکلیف محسوسو ما فَهَذَا أَوَانُ وَجَدْتُمْ قِطَعَ أَبْهُرِي مِنْ ذَلِكَ السُّمْ دا رگون میں سمش لیگے تکلیف دلاسا او ابھر دا آگا رکت ویلکی گی چی دا پا دی ملاک راگلے او دا دی زل سر دا دی تعلقی وی دا گا رک موی سم پرسی دلے دی سم تکلیف تیرا باندی علماء وی زکی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ سبحانہ وتعالی شہادتو منصیب کو نو زکی پی دا تکلیف پا دی زکی راہ کارشو امام ابن القیم رحمه اللہ پا کتاب زاد المعاد کی دا خبر کردی دا وی دا دی زہر و اثر اللہ کمزور ہے کو خوچی کلے مرگ را نجدی شو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگا اثر زیاد شو زکی چی اللہ غلط شہادت مقام ورکو یو روایت کی رازی امام احمد امام حاکم روڑے دے یو زنانا ام مبشر رضی اللہ عنہ ام مبشر رائل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی مپدق سخت کی و تیوی بی ابی و امی یا رسول اللہ زمان مور پلار دی پتا سو قربان شی اید اللہ پیغمبر ما تکو ہم اک خوراک کاری اگتا چی پا خیبر کی خوڑلو ازکا چی دا دیزوی بشیر ابن البراء اگم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا وفات شیو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا مخ کی وفات شیو ندقی دلاسا نو تیوی یا رسول اللہ ما تکو استادا تکلیفم دا آگی وخی دلاسا خکاری اتاسو چی خوڑلو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیو وانا لا اتہمو غیرہو او زمدہ قویمہ
چی داغ خوراک دل سمت اوس تکلیف دیر شویده هذا اوان انقطاع ابهوری دا وقت دیسی ما تخکاری لکه زما دا رگونه چشلیگی زما پا دی رگونو کی رگونو میرا پرسیدری دی او سوزی او تکلیف پی دیر دی ام دقا دوران کی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی دا زن کدن شروع شو او سخت پی دیر دا عائشہ رضی اللہ عنہ وی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمان پا دی سینہ باندی سری خودو عبد الرحمن ابن ابی بکر الصدیق رضی اللہ عنہما دا ابو بکر صدیق زوی عبد الرحمن اگر ننوتو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ننداریل وفی یدیه سواکن رطب یستنو به او دا عبد الرحمن سر پلاس کی تازہ مسواکو اگر مسواکی وہو عائشہ رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تجمو کتو وی اگا عبد الرحمن تکتو خسیوے لینشو وی ما تبتولا گی دا انہو یحب السواک چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جلکی گی چی دا مسواکو وی موتوی آخذوہو لک یا رسول اللہ ستاسو دا پاری تیرا والم فأشار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برأسیه النعم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی خبری نیشو کولا خدا سری و خوزو چاو مالا تیرا والا نوی ما دا عبد الرحمن نمسواک رواغستو وی ماوتا چی کلم ولا ورکو نو اگر دیر سخو وخلقی نیشو وحلے وی ماوتوی اولینوہو لکا یا رسول اللہ پوسی کم دلا نرمی کم ستاد پارا فعشار برأسیه النعم وی بیرت پسری اشارو کرد جی او پوسی کا فأخذتوہو فقدمتوہو حتی لینتوہو ونفطوہو وطیبتوہو کمی پاک کو پوسمی کو او بیمی ولا ورکو فستن به بدي غاخنو كي مسواكو فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استن استنانا قط أحسن من ما جد پیغمبر صلى الله عليه وسلم پا جون کی نولی دلے چی دمر جور مسواكو وحلی او دمر خیست طریقی سر وحلی لکا سنگ چی دا مرک پا دی زن کدن کی پیغمبر صلى الله عليه وسلم مسواكو وجد آگئی داوا چی پیغمبر صلى الله عليه وسلم تا پتوا چی دا اللہ سر ملاقات تے دا اللہ مخیط تک دے نو چی پا دیسے حال کی دا اللہ مخیل اللہ عرشم چی بلکل صفا سترم اخری وقت کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسواکو عائشہ رضی اللہ عنہ وی وبین یدیه رکوت فیها ما او یو لوخ ہمیں یخو دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواہتا پاگی کی اوبا پرتیوی نو یہ پاگا اوبو کی بیلا سوردنکو فیمسحو بیہما وجہو لالا سنے بے پدی اوبو کی لدنکلو او بے بے پدی مخراخ کودو او دا بے اوے لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات یقیناً دا مرگ دیر زیادت سختی پا مخ بے دا خبر کولا او یو کپڑو سر پرتو آگے پدی مخ بندے چولیو کل بے دا مخ پٹکو کل بے اخکارکو او کل بے لالا سنے پی راخ کودو لمدا زکی چی تکلیف پی دیرو او دکا بے وے ان للموت سکرات دا مرگ خود دیر زیادت سختی وی دا لاسی اوچت کردو او دقیوی چی فر رفیق الاعلا آخری وقت کی دقیوی فر رفیق الاعلا یا اللہ اگا اوچت زیمی پکار دے چی التا پیغمبران دی التا صدیقین دی شہدہ دی صالحین دی وی دا خبر کولا او دا لاسی وصل اوچت کردو حتی قوبیضا نو دا ساتی ووتا وما لتیدوهو او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگا گوتا و لاس کتر اولیدو یہ روایت کی رزی وقد اخذتوهو بحا وقد اخذتوهو بحا وقد اخذتوهو بحا وی پا دی آخری وقت کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا آواز بوخشو سیچی ویز پی نپویدم وچی غوگمو تا کیخو دون دقیوی مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین یلا دا خلق سلمی مرگرے کا چی تا بین عام کرے دے پا پیغمبرانو کے پا نرشتینو کے پا شہیدانو کے پا نیکانو خلقو کے وحسن اولائک رفیقا عائشہ رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا دا تکلیف دا زن کدن پا دیرو نو اما دا غد علا سرواغستو او دا غب دی بدن بمی وو او دا دعا و ذکر بمی وی اذهب البأس رب الناس وشفی انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا يغادر سقما وی دا ذکر می دا دعا می غخته او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لازم دا غب بدن بانی رخ کودو فانتزع یده من یدی نوی
ده لاس زمات دي لاس نراخكو او داوي اللهم اغفر لي يلا موبخي واجعلني مع الرفيق الاعلى ابو شت مجلست مبوزي دني كانوا خلقوا مجلست مبوزي وفذهبت انظر وبيا متكتوك تسينوي فاذا هو قد قضى مشي كلمي ولك ونساتي وتيو وروايت كرازي كنت مسندته الى صدري واذا ما دي سينبان دي سري خوده ويولوخي روخته فلقد انخنث في حجري واذا ما بدي غيقك هو او دا اندامون ادسي سبكشو او بيزانشو فما شعرت انه مات او مات بطنو چه ساتي وتي دا وچه كلمة پیغمبر صلى الله عليه وسلم توقتو نو داغن اسا وتي وا يو روايط كي رزي امام محمد راوڑه ده وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدي اخيري سخته كي زمان بدي وقبان دي سر يخو ده اذ مال رأسه نحو رأسي وي دا سري زمان دي سر تربت ما يلشو را پريوتو نو زمان دا مطلبو چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم با پخبل اراده بان دي دا سر زمان دي سر ترا نجده کرده فخرجت من في نطفة باردة نو دي خلينه يو يخ قطر روت فوقعت على ثغرة نحري اغبلكو زما بدي سينبان دي ولا جيدا فقشعر لها جلدي ندا قيسر زما ببدن باني ويختو دريدو فظننت انه غشي علي اما ويجي بيا بيوششو وجي كلمة وخوزو نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات شو او داوي وتوفي في بيتي وفي يومي زما بكورك وفات شو وبين سحري ونحري او زما دا سيني او دا مريب منسكي وفات شويلي وان الله جمع بين ريقي وريقه عند الموت او زما لاري اللاوي دا پیغمبر للاړو سرا دا مرق وقت نجد اكده وي يو روايط كي رازي وي کلجي تساوت او دا سر زما پا دا سر رولي دو او دا خلين يو قطر زما پا دا سين رو بيدا فلما خرجت نفسه لما جد ريحا قد اطيب منها وساجتي هو تا دي كور كي سما خوشبوش دي سي خوشبوش تا ما پا جون كي نوا محسوس کري بيا ويچه پیغمبر صلى الله عليه وسلم سملو او نور خزو لمي خبر ورکو او دا غسر مي پا بالخ بانده كيخو نور خزو تا مي آوازو كو چه راشي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم نساوتي لا دي طريقه سرا ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده بدن ساوتا آغا بدن آغا پاک بدن چه داغی بشن پاک بدن دي دنیا تنر آغا لده او نبرایشی ده آغا پاک بدن روح وتا ده اللہ طرفتا راضیتا مرضیتا با دیس حال کی چه اللہ ترازیو ده اللہ نرازیو او آغا انسان چه طول هر سه قربان کریو د دین د پاره شاتت نه مال پاتې شو نه دینار نه درهم نه بچی سوای د فاطمی رضی الله عنها نه شاتت پاتې شو هدایت شاتت پاتې شو ایمان شاتت پاتې شو شریعت شاتت پاتې شو علم شاتت پاتې شو یو امت هغه امت چې هغه په ټولو امتونو کې غوره دی شاتت پاتې شو صحابه کرام هغه صحابه کرام چې هغوی بیا د امت مشرتیا کړې ده عائشة رضي الله عنها وي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم لاس رولي كم لاسي چو چت کرو ده اسمان طرف تا و ده سر آغا غرز رو دره دو چه آغا ده کرم او ده رحم ندکو آغا غرز رو دره دو چه آغا ده ایمان ندکو آغا زرو دره دو چه آغا ده اللہ سر ده محبت ندکو آغا زرو دره دو چه آغا ده مؤمنان سر ده محبت ندکو آغا زرو ودره دو چه پاگی که ده طول انسانیت او ده طول مخلوق ده پار خیر پروتو آغا زرو ودره دو چه آغا ده شفقت ندوم ردکو چه پا ساروی بانده بهم شفقت کو پا دشمن بانده بهم شفقت کو ده دشمن سر بهم خیسته معامله کولا آغا زرو ودره دو چه آغا ده خیر خواهی ندکو آغا بدن دمشو چه آغا دیرش کال استرشه و آغا بدن دمشو چه اگه دیرش کال دعوتونه کرو آغا بدن دمشو چه اگه طول عمر جهادونه کرو آغا بدن دمشو چه اگه لوگی و سختی تیره کرو آغا بدن دمشو چه اگه دین دشمنانو کافرانو پکانو باندی ویشتو آغا بدن دمشو
چې د وحود په غزا کې راولېدل او زنګونی زخمی شو، هغه بدن دمه شو چې د وحود په غزا کې غاښ مات شو، هغه بدن دمه شو چې د وحود په غزا کې تندی زخمی شو، هغه بدن دمه شو چې په آخري وخته کې بېزن کدن سخته ډېره شوې وه، هغه بدن دمه شو چې د الله په لار کې قربان شو، هغه بدن دمه شو چې د هغه په لیدو سره به مؤمنانو ته سکون ملاوېدو او دشمنانو ته به ښه تکلیف ملاوېدو، هغه لوی بدن، هغه لوی زړه، هغه عظیم انسان د پیر په ورځ ماسپخین د زوال نه مخکې دغه ټیم ته نږدې د هغې نه سا ووتو او د خپل رب سره ملاقات وکړو. د عایشه رضی الله عنها په کور کې د هغې په سینه باندې سر پروت و، د هغې ورځ وه او مسواک ول هغې تیار کړو، لاړې د هغې لاړې او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړې، د یو بل سره په آخري وخت کې یو ځای شوې وي. دې کې اشاره دې ته ده چې عایشه رضی الله عنها د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه بیبي ده چې د هغه زړه ته ډېره نږدې وه او الله ول دا شرف ورکو او دا مقام ول ورکو چې هم د هغې په ورځ کې او د هغې په کور کې او د هغې په سینه باندې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سر پروت و او مرګ ول راغې او ساتي ووته. په دې کې دا خبره هم یاده کوي چې مرګ نه خلاصې نشتې، هغه عظیم انسان، هغه اوچت انسان چې د رب العالمین په دې مخلوقاتو کې یو مخلوق دومره نه دی خوښ لکه څومره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوښ دی، هغه عظیم انسان هم د دنیا نه تللی دی، په هغه باندې مرګ راغلی دی. مرګ هغه میلمه دی چې د هر چا خواله به راځي او ناڅاپه به راځي، ماشوم ته نه ګوري، مشر ته نه ګوري، کشر ته نه ګوري، بیمار ته نه ګوري، روغ ته نه ګوري، نیک ته نه ګوري، بدعمله ته نه ګوري، مالدار ته نه ګوري، غریب ته نه ګوري، تور او سپین ته نه ګوري، عرب او عجم ته نه ګوري، ملک او فقیر ته نه ګوري، عالم او جاهل ته نه ګوري. خو چې کله نیټه پوره شي دغه مرګ راځي، کل من علیها فان ویبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام. الله وایي څه چې په دې دنیا کې دي او په دې ځمکه باندې دي دا ټول فنا کیدونکي دي، صرف یو ذات هغه د الله ذات چې همیشه پاتې کیدونکی دی او د همیشه نه دی. کل نفس ذائقة الموت، هر نفس به د مرګ د خون سکی، او په هغه نفسونو کې یو نفس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نفس و چې هغه هم د مرګ د خون سکلی دی او د دنیا نه په دې طریقې سره تللی دی. په کومه ورځ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شو نو دا ورځ د ګل ورځ وه یا د پیر ورځ، د ربیع الاول میاشت وه، د ربیع الاول میاشت وه او یولسم کالو د ربیع الاول میاشت وه، یولسم کالو د هجری او د پیر ورځ وه، او بیا د ربیع الاول د میاشتې دولسمه وه. دولسم د ربیع الاول د پیر ورځ او یولسم کال د هجرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه ورځ وفات شوی دی. زما مور پلار دی په هغه باندې قربانی، په هغه وخت کې د هغه عمر چې دی هغه دری شپېته کاله په عمر کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تللی دی. او موږ دا خبره ذکر کړه چې دا مسله سنه سه اختلافي ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله وفات شوی دی، خو راجح قول دا دی چې ټولې خبرې پرې راجمع کیږي هغه دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د زوال نه لږ سات مخکې ماسپخین د منظر داخلېدو نه لږ سات مخکې یا دغه وخت داخلېدو نه مخکې وفات شوی دی. او چې کله دا خبر په مدینه کې خور شو صحابه کرامو باندې لکه یو تندر چې راولېږي صحابه کرامو باندې یو سخته ورځ راغله، په صحابه کرامو باندې لوی مصیبت راغی. د هغه صحابه کرامو به څه حالي، ما تاسو ته دا واقع بیان کړې وه چې یو کس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوا کې ناست و، وی یا رسول الله کور ته ځمه که اجازه ته، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل لاړ شه، څه وخت بعد بیا راغی کېناستو، بیا لږ ساعت بعد وی یا رسول الله کور ته ځمه که ستاسو اجازه ته، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل لاړ شه، لږ ساعت بعد بیا وی یا رسول الله لاړ او بیا راغی، بیا وی یا رسول الله کور ته ځم که ستاسو اجازه ته، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل ستاسو کیسه ده، زه او راځي
اجازت والی لاړ شو بیا راشي وی رسول الله کور ته لاړ شم چې بیا نرازم سبب راشم خو کور کې سوچ وکم که زمانه سوځي او د پیغمبر ویننم او یاد دی پیغمبر نه سوځي او زی ویننم نو بیا دغه یری نه بیا را منډې کوم ستا دې مجلس ته د دغه مؤمنانو د هغوی به څه حالو چې کله هغوی ته دا خبر ورسېدو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی د عایشه رضی الله عنها په کور کې دی نور هغه خبرې نشي کولی نور یې زړه ودرېدلی دی نور د هغه بدن بې سا دی نور د هغه په بدن کې روح نشتی نور د هغه عظیم انسان بدن په صادر کې پټ کړی شوی دی صحابه کرام باندې یو ناشنا مصیبت راغی بعض د صدمې د لاسه داسې شو چې نه خبرې کولی شوې او نه خوځېدی شو نه ودرېدی شو نه سملاستی شو په خپلو ځایونو باندې دقشان پاتې شو د بعضو نه پکې دومره سخته پې راغله چې خبرې ترې ګډې وړې شوې بعض حیران شو بعضو را منډې کړې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور ته بعض د مسجد نبوي طرف ته روان شو او عمر بن خطاب رضی الله عنه مبارک راځي چې عمر بن خطاب راغی او مغیر بن شعبه سره رضی الله عنهما اجازه ته وغوښت ورې وټکو عایشه رضی الله عنها ته وي موږ دواړه درځو هغې ورته یې راشي او هغه ته پناه شوه نو عمر رضی الله عنه راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یې ولیدو واغشیا ما اشد غشی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی څه سخته بیوشي پې راغلی ده بیوشه شوی دی خو ډېر زیات بیوشه شوی دی بیوشي پې ژوره راغلی ده وی فلما دلو من الباب چې کله واپس راوتو مغیره ورته وی یا عمر یا عمره بیوشي نه ده مات رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی عمر ورته وی مغیره کذبته تدروغ وی بل انت رجل تحوسک فتنه ته داسې سړی چې کله ستا خبرې ګډې وډې شي په تا باندې ګډوډ حالات راشي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم لا يموت حتى يفني الله عز وجل المنافقين پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د هغه وخته پورې نه مري چې څو پورې الله دا منافقان ټول نه ختم کړي عمر بن خطاب رضی الله عنه توره رويسته او داوي لا اسمع احدا يقول مات رسول الله صلى الله عليه وسلم الا ضربته بالسيف كتان مو اريد چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات شوی دی په دې توره تي دا سر وهمه او بیا په مسجد نبوي کې ودرېدو او خطبه وکړه وي بعض منافقان داوي چې پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات شوی دی وان رسول الله والله ما مات او دا الله پیغمبر په الله دې د قسم خورم مړ شوی نه دی زه خواله ورغلی وم بېهوشه شوی دی ولکنه ذهب الى ربه كما ذهب موسى بن عمران په خپل رب پسې ملاقات لتلی دی لکه څنګه چې موسی علیه السلام تلی و فغاب اربعین لیله څلوېښت شپه هغه غیب شوی و ثم رجع الیهم بعد ان قیل قد مات او بیا واپس راغی خپل قوم ته د هغوی قوم ویلي و موسی علیه السلام وفات شوی دی خو هغه واپس راغی والله لیرجعن رسول الله صلی الله علیه وسلم کما رجع موسی په الله مې د قسمي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دغه شان واپس کیږي لکه څنګه چې موسی علیه السلام واپس شوی و فليقطعن ايدي رجال وارجلهم زعموا انه مات او دا خلکو خپي لاس بپريكي چې کوم خلکو دا ګومان کړی دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی ابو بکر صدیق رضی الله عنه سن حلاقې ته خبر ورسېدو هغه خوږ ملګري ته خبر ورسېدو د ټول ژوند ملګری د هجرت د لارې ملګری د سختو ملګری د قرباریانو ملګری هغه ته خبر ورسېدو نو په خپل اس باندې کېناستو رامنډې والې راغی جومات ته او ډایرک کور ته ورننوتو عمر بن خطاب خطبه کوله خلکو ته وی نه دی مړ او هغه عمر ته ونه کتو ورننوتو د خپلې لور کوټې ته ورته وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویدګه دی پروت دی فتیمم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته وهو مسجى ببرد حبر او باغ باندې صدر پروت او صدر پټ کړی شی فکشف عن وجهه دا مخ یو لفکارکو و انا لله و انا الیه راجعون او بیا
پاگ بندیر پریوتو فقبلو خکلکو یو روایت کی رازی چی دی سلور تر بون پسی راتاوش او دا مخیول خکلکو پاورنی پیر کیوی دا اللہ پیغمبر بل پیر ہوئی وی دا اللہ ملگریا بل پیر لی داوی وی اغا انسان چا اللہ غور کرے وی او خکلکو او سمی خکلکو بیوی بی ابی انت و امی یا نبی اللہ زمان مور پلار دی پتابانی قربانی طبت حيا وميتا جوندم خيستوي ومرهم خيستوي جوندم درنوي ومرهم درنوي جوندم بلقيدي وبمركم بلقيدي جوندم خيستخ كاري دي وبمركم خيستخ كاري والله لا يجمع الله عليك موتتين ألا بتبني دومر جنرا ولي أما الموتة التي كتبت عليك فقد متها کم مرکی اللہ استاد پارا لیکلو آغتا بندیر آغے آغتی وسکو ثم لن تصیبک بعدها موتت ابدا لدین بعد وپتا سبان دی مرک نرازی ثم رد البرد على وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم او بیغ سادر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مخ بندیر آواجو او بہر تووتو جماعت چاوی پیغمبر وفات شوی دی چاوی نا ندے وفات شوی عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ولاڑ لے خلقو تا خبری کئی خلقو لدمکیانی ور کئی کچاوی چی پیغمبر مر دے پا تورتی سر وہم عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ خبری کولی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راگے او خبری شروع کرے وی جلس یا عمر عمر کینا عمر فابا عمر ان یجلس عمر رضی اللہ عنہ نکینا استو دیری سختی دلائسا آقا دقی او خبر ریٹنگ کردی وا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندے وفات شوی نو کل چی ابو بکر صدیق ولیدو چی عمر رضی اللہ عنہ نگل کیگی نو خبر خبر شروع کرد او چی کل خبر خبر شروع کرد نو خلق عمر پری خودو ابو بکر صدیق تیق وکی خودو دا اللہ حمد و سنیوی او بیدوی اما بعد خلقو ایوہ الناس من کان منکم یعبدو محمد تاسو کی چا دا محمد بندگی کولا فإن محمدا قد مات محمد صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوئے دے ومن کان منکم یعبد اللہ او چا چی دا اللہ بندگی کولا فإن اللہ حی لا يموت اللہ غزات تے چی پاغبندی مرگ نرازی ہمیشہ جوان دے دے بید آیتوی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل اللہوی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ندے مگر یو پیغمبر دے لدن مخکم پیغمبران دے دنیا نتلی دی افا امات او قتل انقلبتم على اعقابكم کدا پیغمبر چرتا مرشی یو وجلشی نتاسو بولید اللہ دن پریدی فنشج الناس يبكون دا طول دا يقين پیدا شو چی پیغمبر وفات شوئے او پا جماعت کیا و چغشو او طول جڑا شروع کرا عبداللہ ابن عباس وی دی خلقو تا بلکل دا آیت ناشناخ کارشو دا دی سختی دلاسا دا خلقو نا دا آیت یرشو وی کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وفاتنا بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا آیت وی نو طولو پا ذہن کی دا خبر رالا او دا خبر حضرت پریوتا او یقینی شو چی آو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوئے دے عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ وی ابو بکر صدیق چی کل دا آیت وی فعقرتو حتى تقلني رجلي وزروا ليدما او بخفوك مدوم رزور نوجي زروا چد كرهما وحتى اهويت الى الارض فزمكر بريوتم وعلمت ان النبي صلى الله عليه وسلم قد مات نيقن بالكل راغي چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات شويده بيعمل گرو رو چدكو او كور تيويولو پا دي طريقه سرا صحب کرامو تخبر ورسيدو چه دوی اغا خوگ ملگرے دا دوی آغا مشر دا دوی آغا پیغمبر چی دوی پی ہر سا قربان اول آغا دی دنیا نلال مدینہ تک تو رشوا پا مدینہ کی دا غم تیاری شوی پا مدینہ کی یو آواز شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی جڑا گانی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی خب گانو نو دا صحبہ کرام وزرون پا دا غورز ٹکڑے ٹکڑے شوی دی پا دگا ورز دا صحب کرام وزلونا زخمی شوی دی پا دگا ورز دا صحب کرام وزلونا لکا چاچی پا چڑو باندی وحلی
او پاگوی باندی با سمر سخت و منگ تا با بینولو کلوی تکلیف تے منگ تا پاوریدو کلوی تکلیف تے زی منگ تا زمون نیو اللہ خبر دے نو کمو خلقو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر یو زی جون تیر کلی یو زی خوراکی کلی یو زی و سر ناس پاسی پاگوی باندی با سمر لوی سخت تیر شوی اللہ سبحانه و تعالی دے زی منگ ملاقات ده دغه خوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنت الفردوس کې وکي الله دې موږ دغه په نقشه قدم روان کړي الله دې زموږ ملاقاتونه د صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین سره وکي سو پوری چې زموږ په دې بدن کې سایي الله دې موږ له توفیق راکړي چې د دې پیغمبر دفاع وکړو د صحابه کرامو دفاع وکړو او الله دې موږ له توفیق راکړي چې همیشه د دې پیغمبر د سیرت د مرګ پوری بیانو الله دې د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره زموږ حشر وکړي الله دې د قیامت په ورځ موږ دغه د جنډې لاندې راپاسي الله دې موږ ته دغه د حوض کوثر اوبه نصیب کړي الله دې موږ ته د پیغمبر سفارش نصیب کړي الله دې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې او په طریقه باندې د مرګ پورې قایم او دائم لري الله دې موږ د پیغمبر د حدیثونو دغه د دین او دغه خبرو چې هغه بیان کړي دي الله دې موږ دغه خادمان وګرځي الله دې موږ په هغې باندې پوه کړي په دې باندې به اکتفا وکړو پر روان بیان کې به انشاءالله دا خبره بیانوو چې د دې نه بعد څه چلو شو په څه طریقه باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم له غسل ورکړی شوی او په څه طریقه باندې کفن ورکړی شوی و په څه طریقه باندې خښ کړی شوی و او جنازه پې څنګه شوې وه د هغې نه بعد بیا د صحابه کرامو څه حالات و ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره بیعت څنګه شوی و دا به انشاءالله پر روانو بیانونو کې بیانوو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.